اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله د کتاب مطابق مسئله وي نو یو خصایص ته وښایي چې نیکان مسلې کوم خبرې چې هغه ته پورې مختص کړي او بل نور کتابونه نشته خصایص لري او بل شرایط لري. شرایط معنا څه وه؟ چې دا هغه خبرې چې ته ورپورې کړي دي او د هغې په وخت باندې دلته کې احادیث له ورکړې دي او کتاب دمن کړې دي خبر ہم نے کتاب چاہے کتنے خدای نه نو شروع دا مارو مطلب چې سره دغه شرط دا یو ځای شرط یو ځای شرط دا په ورته مطلب چې په دغه په دغه مطلب چې په موږ نه باندې د تشریح د تقریبا یا احد ډول کړی دی کې یو د حاکم رائے دا د حاکم رائے چې هغه چې ایمان بخاری رحمه الله علیه دا د ایمان مسلم د دوه شرط شرط دا نو په خپل کتاب کې صحیح دی چې دی پر کتاب هغه حدیث چې چا صحیح ذاتي دي او ول درجه کې حد دی پاره نو به دې خبره تشریح کړي چې دې صحیح ذاتي هي څه معیار دی چې صحیح ذاتي هي وي او ول درجه کې به صحیح وي دوی په خپل کتاب کې تر هغه حدیث چې کوي دې دې احادیث نو به په دوه کتابونو جمع کړي د شیخانو د دوه شته دار غوړو نو دې وضاحت دې دار چې صحت حدیث کې دې خبرې پکار دي خلاصه دا لیدا د صحابین ولا حدیث نقل شي چې د خپل کتاب کې لګولې دي چې هغه مو مشهور پر روایت سره د رسول الله صلی الله مشهور او د شهرت معیار دا دي چې دو تابعین به دا غنه دا حدیث دا نقل کړي په دو شاګردان سره د استاد جهالت پکې هغه مجبور نه پاتې کیږي بلکې هغه معلوم او مشهور وي دغه صحابي مشوره نه بلایي خپل شي او د صحابي شهرت یې یادارې چې دوه تابعینو بدارنه نقل کړي او د تابعینو چې په تبې تابعینو نقل کړي او د هر یو نه د هر یو تابع په مشهور پر روایت سره مطلب څه بیا د خپل یې د دوه په خاط روایت کې دا و او تبع تابعین چې وا دوه په خاط د جدن باندې روایت شي دله یو صاحب دو تا دې روایت کړه دا دو تا دې چې یو تا مینه بوم دو څه دې تا دې نو دا به کوم دا به دوه مو پښتو او پښت ته تا دې تا دې نو نه هبل نه بیا دې دو نه دې او کوم حدیث چې د هغه په سند کې ټول چې هغه روا دو دو په استناد حدیث دې ته دو عزیز دې عزیز والد چې د ورته کې یو خبره پاتې خبر واحد دی خبر واحد او دور درم متناول له کفر او غریب ته دوی چې دایي په درجات کې یو او دیو چې په ټول درجات کې په دوه نه کم ولدا کیندا ماشوار صحابین په نورو کې راشه په هغه ډول ټول له کفن ته عدالت شته صغر کې عدد او شت له کوم شهاد کې عدد او عدالت کې کوم کم شهادت عدالت واره شته مار چې کله په دوه یې دوه نه متا یو دیم دادی وی چه زیهن و شیخ او ده حقیر ده شیخ شیخ نفیوخ و زیهن ده صحابی بوری ده صحابی بوری صحابی که دو کش بشت دیگه که جوان اتفاقا اغیق عدالت نو ده صحابی بوری
سخاوت په شرط دی او شهرت په شرط دی. ثقت او تقابل کې عادل او ضابط دی. سخاوت او شهرت په شرط دی. دا چې شیخ د مدینه تیوي د شیخ او شیخ په مدینه تیوي داغه شیخ په مدینه تیوي نو سند کې چې نور واد راغلي وي د دو شیخین او شیوخ او د شیوخ او شیوخ و هکذا تر صحابي پورې په دې کې دا دوه خبرې ضروري دي چې سقاحت دی شهرت دی. دوه واده پکې ضروري دي. درېمه خبره پکې ته دا ده چې شیوخ او شیخین اتباع ده دا به شي چې د سقاحت او د شهرت سره به حافظ او متقن هم وي. اتقان پکې په حافظوالي د اوچته درجه ده. حافظوالي عبارت دی د ضبط دی یو شی نه د کمال ضبط دی یو شی نه. دا حفظ په دوه قسم دی. یو حفظ صدر دی یو حفظ کتابت دی. کله د کتابت په شکل کې محفوظ دی کله د مسنه کې محفوظ دی. په بهر تقریب وخت ضرورت کې دا د مکمل مستقبل کې دا چې ویل کېږي حافظ یو د دوی اصطلاحي حافظ دی. هغه بل قسم دی حافظ دی حجت دی شیخ دی مثلا هغه بل صورت دی ودن لیکل فرایي چې حافظ ځان دا کمال ضبط ته عبارت چې په دې عبارت سره کمال ضبط او کمال ضبط یا صورت کې کتابت کوي یا په کمال ضبط په عبارت صدر او سینې ذریعہ په خپل کې څه محفوظ دا د حاکم وای د شیخانو د دوارو لپاره شد دار غول چې صحیح ذاتي استقاول یعنی اغالا درجه نو هغه دغه دی چې د صحابینو په دوه تابعینو د صحابیو تابعینو په دوه سبي تابعینو او پورته بل مرتبه کې سبي تابعین خپل د دوه نه زیات یو په کې دوه اچي د دې وتر کې وحدان وي دوه تابع کې او تر کې وحدان و مجاهد بذل لامین او روایت سره نه شرط اداره کول څه مطلب معروف مشهور او سقاحت کې کې تشیخ د صحیح شیوخ د صحیح دری دو شیخین شیوخ دا صحابی کوئے بجی کدا خبر دا سقاحت کی پکیتا او شبرت کی پکیتا دا مجھول ادو ریوارے کرا حکر کی او دریم دا خبر دا کہ حافظ والے مطمئن والے اتنا ہوئی دا حافظ والے ان کے بدر اگر حافظ کی بالا درجہ کی رہا جی زبط و سقزت و سبا دی حضرت زبط کی اعلا درجہ کی جنر ناغد آلی کنی دی کدا دا ضرور ضرور یو بنا عالم دی هغه جنا دوه ابو حفص بیاجی هغه و چې لا کوم چتې دی لري یو کوم چتې دی هغه و چې په صحابو کې دو صحابو کې یاد دو نه دی په کومه درجه دی او صحابو د تر صحابو د درجه نه فقطا بیا څلور ورته و دي عادت هغه دو ګرځول له څلور ورته دی لکه کوم صاحب شهادت تحدد جنابي عالم مرتبه کوي او مطلق حساب شهادت متور کړی دی حاکم او دا حساب کې شهادت متور کړی هغه شه شهادت حد جنا کې کوم جن هغه متور کړی سلور ورته سلور دوی چې دا حاکم باندې دوی اعتراف کړی ابو الفضل محمد بن طاهر المقدسی هو خپل شیخان کې هغه ادعا چې په تور کې مشته مې خروازي هغه خودی دې چې په دې کې د شروع کیشته دا په یو اته نه دي چې دوه دوه تاسو یې دا واحد واقعي یو لو راوي دا و نه نقل کړ او دا خبره چې نور ذکر کړی ده چې هغه دا شهرت ته او سقاحت ته پکې تا د دې سره حافظوالي متقنوالي دي دا په دې خبره د دې چې امام صحیح رحمت الله علیه په ډېر رجال د شیخین باندې جرح کړی او دا جواب نه شي ورکول چې راجح غیر مفسر به سبب وي دا ځکه دې مقام دار چې اسی تو وجه قدارا مې دی چې دا قابل اعتماد ده وجه مختار کې چې څه چل ده په دمانه چې تنقید کې په څه بنیاد باندې حافظه مختلفه شیعه دې دا چې دې چې شعر په کې ده مخامه قبل خپل جرح لپاره وجه ښکار کړ او که ودی ودی ښکارا مثلا لا نه بیا به دغه جرح غیر مفسر به سبب دي دا مقابل اعتبار دي نو دا هم څه ویل چې دا جرح چې دوی کړی دي په غیر مفسر ځکه د دې دي چې دوی کې کوم جرح کړل هغه مفسر به سبب دي نو د دې هغه مشهور والی دې کسان دي چې هغه مو کودل کې هم دا چې هغه دا څه نه شته نه اغه وو مثال هسته په تو په خوښ نمونه خبر سره خو دلی دي اذا چې دې د پاره خو دې چې تا دا په تورې کې کوم څه ته له ګورې دا قابل اعتماد نه دي
او دا چې موږ نه مني خروانه په دې ګوري په کتل دي وونه چې دا نه شي نو خلک موږ بیا ما او دا دغه خلک وي چې نه ده او د دې بیا حبيب ابن حجر او د نور او ما دا په تعین کې لري چې خبر دي سو غالب دي امیر یمانی او پر دا تعین کړی دي بعد تقدیر هغه وي چې موږ مونږ دلی دي په دې بخاری کې چې دې رجال سند کې دي شروعات دلی دي چې صفحات باندې دا غجر حدا و سروالی بانی دا غجر حدا حافظوالی منجنوالی بانی دا غجر حدا تو دا شد سدیوی اللہ گولی دی مطلب بانی کیو دی تاوتو تو دا خبر ہوئی چک ندا دا وی دا تزنین دی و صرف تخمین دی اقفل گمان دی نیک گمان دی کشی خیر بانی نو دا نیک گمان دی وقت پر مبارک دی لیکن شدیع نوی دا کم شکل چیدل گولی دا نبولو دی کی پدائی او چې د دمانه جره حلاله په دوه باندې جره حلاله په څلورو باندې په بدرې قوله سره جره حلاله هغه وی څلورو د شت د هغه سره کولې چې هغه بیت کو زه یې ته په معرفت ته یې کړه هغه چې کتاب نه لیکل مطلب دا دی چې د زیات روات دي کله مونږ دلې دې چاته چې دا یو راځنه روایت په څیر چې هغه څلور روات یو نه پنځلو په څیر په څیر په څیر څلور څلور د دې د دې خوشاله نبی بسم الله کوي او دا شت شت په دې لازمه کوي اغه ته ویل چې په طریقه باندې دا رفتار کړی نو دا به په طریقه باندې چا تر رفتار کړی دې چې جاي په دې دغه کې سختا یو وایي چې په دې هېل کې چې لاره څلور نه دوه ته مو دي نو څلور په دې کې دوه نه راځي دا حافظ ا میا چې کوم دې وځل دا خپل قرط څخه نه مرتاي چې په دوه باندې موږ راځو په څلور باندې کوم دې ټول سره رفتار کوي دا هغه پیجر هکړې دا بیا مونږ نه وخت دې تفصیل کړی دی د بنیادی شرطونه د شیخانو بلکې د صحت تحدي شیخانو خو نه خو د صحت تحدي خو په دوره کې معتبر دی د بنیادی شرطونه د امام بخاری رحمت الله علیه د خپل کتاب د پاره چې جمع کړل د تفصیل کتاب د کړل موافق تعالی خبرې پرې کړې دي دا د یو څو شرط دی هغه شپږ پاره کړې دي مولانا په خپل کتاب کې یو شرط په دې لپاره دی چې سند متصل وي مرقطې نه ځان هیڅ خبره مرقطه روایت مطلب صحیح نه دي انقطاع د جرح من حتى حدیث کرام سند د حدیث هم متصل او راویان باندې چې وی چې ابو سلمان رښتینی دی غیر متصل کوي غیر مختلف الحافظه به وي د مختلف الحافظه اختلاف صحابي دا جرح د ابراهیم باندې تهمت ته براوی باندې لیکن دا هغه وخت کې حدیث خرابوي چې د اختلاف الحافظین نه بعد د حدیث څخه مطلع او استاد را نقل کوي دا مختلف نه حدیث د دې د دې د روایت را نقل کوي دا غیر مو قابل قبول نه دی او کله د مخ روایتونو دا غیر را نقل کوي د دې اختلاف الحافظین څه چې تر هغه نه دا په دا نه په دا حدیث نه استاد را وایي خبره خو کوي نو سند نو متصل راوان د دې د هغه کې اسلام هغه کې صداقت هغه کې غیر مدلس دی مدلس راوی حدیث مدلس او مدلس راوی هغه تمیلیتی او حدیث مدلس هغه تمیلیتی چې راوی خپل شیخ پریوی او د شیخ او شیخ دا د حدیث نقل کی په دې الفاظ سره چې هغه وي مستعمل د تفریق سما نه کوي دی تفریق سما نه کوي او خپل شیخ پریوی او د شیخ او شیخ دا روایت را نقل کوي په دې الفاظ باندې نقل کوي چې هغه وي مستعمل هغه وي مستعمل دلکه ته وایې د استاد خدای چې هغه دې ویلې دي انا پر دې ویلې دي زایم خدا باندې کې چې دا ارز کې چې سره و نه جوړ تکه زایم خدا باندې او حالت چې دا نبی ذات او استماني کړي نو بده چې الفاظ او معنی تر شیا په شیا سره وایته راځه کې چې هغه مو هیڅ سمع اولا یو سره په کلي په تصریح په درو مو ته کوي دي هغه خو ویلې کنه دې کې شک نه ونیست دې ته حدیث مدلل او دې کار کې تکلیف دا حدیث کې منقطع جوړي خدي نو سند متصل وي راوي کې وي اسلام وي صدق وي کې غیر مختلط الحافظه وي عدالت مو په کې وي چې کا وي راوي به څه وي دي چې هغه به عدالت نه پکې تا ضبط نه پکې تا سلیق ذهن وي قلی نوحا قلی صحیح ولا عقلی ولا چی بنی را چی بنی بلیو بنی چی بنی مثلا بانی کی کتا وی دا خبرتو کو تبرک کردی
دا واقع ہے لکه دا ټول امور دوه معتبر دي چې دا په کې نه دا ته ذریعہ د جرح ګرځي په راوی باندې سب یې لکه سند به متصل دي په راوی کې به اصلاح په راوی کې به صداقت دي په راوی کې به عدالت راوی کې به ضبط دي به غیر مختلط الحاجه دي قلیل الوهم به وهم ته به یې ځکه دا هم دغه دی دا جرح د مختلطه باندې صحیح العقیده وایي ځکه چې دا اهل بدع او قبور نه مسلم په خپله تصویر کوي یو شرط دا ده بل شرط دا ده چې دا راوی چې د چانه روایت کوي نو که الفاظ سماع خودو قبها و نعمت کوي او که الفاظ سماع نبی عن سره د روایت کوي دې ته حدیث معنعن وایي چې په عن سره راوی د چانه نقل کوي هغه حدیث ته معهدیکات عنعن وایي او دا راوی چې په عن سره روایت کوي دې ته معنعن وایي دا عن سره د روایت کوي دا څه د یو شرط دار غولې دی په مخه رحمت الله علیه شرط دار جدیر علی دا مروانو سره په یو ځل ملاقات خامخا ده یو ځل به ملاقات خامخا ده که ملازمه نه دی نو ملاقات کړي او تل خامخا خامخا ده شرط دی په مخه رحمت الله علیه په خلاف دی په مسلم رحمت الله علیه ځکه په عادی سمعان کې هغه امکان نه کا معتبر دی دې کې فعلیت نه کا معتبر دی هغه وایي چې معاصرت قدر کوي او د دې خبرې امکان وي چې دې راوي دي چانه روایت په عام سره کړی دی درې دا نه سره لقا ممکن وي ولې ممکن وي ځکه معاصره دي نو معنا یې وو طبقه یې وو نو پورته موږ ته اگر د علم د حادثې په زمان کې دا هغه سره ملاقات کړی دی کنه دی کړی وي دا په حدیث معنا کې دا جهت ته پاره دا کی اما بخاری حضرت الله تعالی نه کا کی ټول فعلیت سماع دامه نشي وي نه مثلا باندې پیږي تاسو تو راوی د پروګرام سره په کم نه کم یو ځل ملاقات نه مخاله لري فعلیت د نقاب را چې دا حدیث ته جوړیږي چې په عام صد او قان سره د تصفیه دی یو خود ظاهر ده چې پاند د غي د ملاقات په څیر دو مسلې دي درېو مسله دا چې دوی چې اغلب او اکثر دا اغلب او اکثر دا اغلب او اکثر دا په شرطو کې دا کراوی دی د خپل استاد خان کبیر الملازمن سره د صفت او د اثبات دا چې په یو خان په نمبر دی په طریقې د اغلبیت سره نه په طریقې د شرطیت سره دا لازم شته اغلب او اکثر دی دایمي د دا روایت شي چې د دې روایت مدیا حدیث سره نه پات کوي چې کراوی د خپل استاد سره کثیر الملازمه وي اب حاضر وي متقن وي دا اغلب او اکثر په مسله ده اوس کې چا په جرح کړل هغه په بعضي بعضي روایت باندې جرح کړل مطلقاً نه شي او نه بیا د اولیاء د دنیا ته جهاد کوي مثلا باندې په کتاب کې تاسو په تو شوې دا مسله ده درې شرط په لاره ذکر کړل او څلورم شرط هغه ده چې راوی چې مدلس وي نو د راوی مدلس ته دې حدیث سره راځي مگر کچا تدی راوی مدلس وي او چې تصریح کړي وي یا پتا ده چې تصریح کړي وي په سیما باندې لکه لفظ سمیت ویلي وي لفظ حدثني اخبرني حدثنا اخبرنا حدثني دا الفاظ سمعت لفظ سمعت راغلي نو کافر کراوی په دلیل چې په هغه کې خپل لفظ سمعت ویلې دي تصحیح کړل په سما باندې دا به خیر کې کراوی په دلیل کې کای په خپل کار باندې نو کای کې دا یو بالکل څو نیت برابر دي چې موږ یې تاسو ته نو دراوی په دلیل نه چې هغه کې روایت دا نه کړی چې هغه تصحیح په سما کړی په دې کې شي یا په دې کې دا سما کوي د دې خبره کوي او ها راوی چې هغه باندې انکار کړی راوی متکلم کی چاره نه هغه ایتو کو دې دا به انکار ځای لشي وي دا خپل بزنس کې ځای لشي وي نو هغه وخت پر دې دا راوی دی مثلا مثلا باندې پیږي تا دا یو سلو کې چې زه خبره اورم کوم چې دا په شروط د بخاری کې یو سند به متصل وي او سند په متصل باندې شروعات وي راویات به شي وي یعنی کبا اسلام به وي او هغه جو صداقت وي هغه په عدالت وي هغه جو متجسوار وي مختلف الحافظه به وي خلیل الوهم به وي صحیح العقیده به وي دا ټکي په هوات کې نور ټول په تبادله غوري کوي دغه صحت حدیث اسی به شروط نه راځي نو صحیح هغه حدیث دی چې هغه هوات باندې جرح نه وي دا ټول مور د جرح دی غوري کوي او بیا مثلا چې په صورت کې کې چې الفاظ سماع نه وي دا د دې راوی د مرانو سره وته وي خامخا یو ځل ملاقات خامخا به یو ځل ملاقات بل چې اغلب او اکثر د دې رواق د یح الکرام خلقي تشدد لري چې هغه طويل منظمه وي د خلاصتا سره حافظ او متقن دي چې تا شخص اغلبي اکثر دي مثلا باندې پیږي تاسو د
بل چې کوم راوی مدلس وي راوی مدلس ته نه نقل کوي مگر که تصریح کړي په سیما باندې یا دا دی یا بل څه په دغه روایت کې نه بیا په څه باندې نقل دا ونه کوي دا شک لګولی دا چې راوی مدلس نه بل روایت سره نه نقل کوم لیکن که راوی مدلس چې خدا باندې کې تصریح نه دی کړی دلته کې د سیما الفاظ مستعمل کړي او کوم راوی چې متکلم وي هغه باندې نه کوي شی وي چې دوبره دغه اصول ځای نه شي نه چې دغه روایت نه را نقل کوي او سره باندې کېږي دا داو چې دوه کتلې ده دا د دې کتاب او مطالعه کړې ده او لازمه یې کړې ده او د دې مظاهرې کړې ده د کتلې را کتلې ده دا شخص نه دا موږ د دې د ما بخاري دا خبره پر کوزر کړې ده دا د شرایط د ما بخاري په دوه وې ده خصایص هغه دي او شرایط دي دا مثلا ما چې تاسو پوښتنه کوي په شرایط په خصایص د ما بخاري په کتلې کې موږ یو دا خبره مرته ورکړه خصایص کې لري چې دا بوجه بديعي تراجع من ابواب مناقض کړي دا کله کله چې وویل شي چې لکه د امام بخاري خپل عادت مبارک په باندې تراجع من ابواب ذکر کړي تاسو ورته څه یو کومه مواد کړی دي خپل باندې کړی دي چې د دې په تراجع من ابواب په نهایت کې باندې عادت د بیان کړي خپل باندې کړی تاسو چې د تراجع من ابواب په کوم تراجع من ابواب په کوم ډول چې کله په تاسو اصول د مقرر کړي دي قواعد مقرر کړي دي مولا په درې ځې چې کړي دي په اوره مثلا هغه موتا باندې کوم شرح ده کړی ده ولیکن بعضی نه عادت او د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ د تراجع ملابات کې چې د کوم خپل عادت دغه شوی دا هغه بعضی نه عادت چې په کوم نه سری دا هغه په حل کړی بیا چې کوم ترجمه مطلب صاحب دی نه په حدیث الباب سره نه دا هغه بعضی عادت نفس ترجمه مطلب کې دا عادت ته او د اثبات ترجمه مطلب پر جریح حدیث کې کې هغه کې عادت مثلا باندې کې تاسو دا قران تعالی خدا خو د مولا دې ته کتاب ته الغوالي مثلا باندې کې تاسو لیکن بعضی د هغه نه قبلې د مشنه باندې خروان تاسو په شی له کوي خبرې مختار راځي هغه جدا ذکر کړی دي چې باندې د عادت او د ایمان بخاری رحمۃ اللہ علیہ په ترجمه د الوار کې ده په ترجمه د الوار کې ده چې چل کې د آیات ذکر دی لپاره د اثبات هغه حکم چې د ترجمه د الباب نه اخته کړي نه مشهور خبره ده چې فقه الفقه البخاري په تراجم د امام بخاري رحمۃ اللہ علیہ په تراجم کې ده د دې څو ترجمه دوه کوي د فقه یا مصطلح معنا واخله حکم هغه مصطلح حکم د الله تعالی دی مثلا متعید په دې مکلف او ابن اقتداء یستقیم یا خدا کا حکم ده دا احکام کې یا مصطلح کې دا د پتراج مولا باندې هر څه متواضع چې معنا کړی دا خو مصبته کې دا روایت چې په باندې ذکر دا که څه دا نه احکام په دې پتراج مولا باندې او کته په باب په دې حدیث په کوه ذکر کړي یا فقه نه معنا لغوي او اخلا فقه په لغت مطلقې فوري توي زیرکی توي او دا غیدرا چې غامزه توي د امام دقت فهمي د امام هغه غرازت پیدا کړي جو ورواي فعلا چې د دې تراجم له فاضل غالي دي چې تاسو په تر فاضل دی وی یره کې دې د حدیث مغز سره شي دی د حدیث بنیا سره دی ذکر راته په مطلع شوکو په حدیث نو مستنبط کوي نو کې قد بخاري فهم دی چې د بخاري د تراجم له فاضل غالي دي هغه وایي د دې وجه نه دو چې ترجمه د الباب کې دي د ترجمه د الباب هغه حکم وي مثلا بیا راغی د اثبات لپاره کله کله د عادت شریفه دار چې آیت ذکر کړي د اثبات هغه حکم لپاره او آیت ذکر کړي د اثبات هغه حکم لپاره حتی چې دا حکم په اصلین سره ثابت شي کتاب الله سره ثابت شي او سنت رسول الله سره ثابت شي د دا یو عادت کې مدار او کله کله د آیت ذکر کړي لپاره د تبرک دا دا آیت قرآنی کې پرې باندې موږ برکت هم حاصلو دا ټول ثابت دي او برکت هم حاصلو سره سره د ترجمه د الباب دی کې چې په یو شي کې یو حدیث کې حدیث محتمل د معنی دی د ترجمه د الباب دی یو ترجمه د الباب دی چې د حدیث آیو معنا متعین دا خو په دې جماعت کې باب المسائل کې یو حدیث راغلی دا د ترجمه د الباب دا حدیث کې یو احتمال دی د دې کې دلیل یو احتمال دی په یو کې د تراجم الابواب یو کار دی کله کله دا دی عادت چې نه پیدا دی چې په حدیث محتمل للمعنی وي د ترجمه د الباب کې کله فار تعید احد المعنی او کله کله کوم حدیث چې کوم حکم مستنبط دی کله کله په حکم مستنبط کې اختلاف دی نو چې کوم او مختار مې مای بخاری رحمۃ اللہ علیہ دی هغه باندې ترجمه د الباب منعقد دی کوم مختار حکم دی
او اگر کا غذر کا جانب مقابل اگر کو صحیح حدیث سر ثابت ہوئی لیکن داغ مقابل کے فرادے باب نہ منع کل کے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ دعاؤں کے فرادے باب نہ منع کرتے ہم دزان کے فرادے منع کرتے ہیں چکم کے مختار داخل مقابل کے فرادے باب منع کرتے ہیں تو دے کی کتاب سے کم حکم چلے دم اور مختار داغی کے فرادے باب منع کرتے ہیں اور داغ مقابل کے چبر حکم دے اگر کہ صحیح حدیث طرح ثابت ہے تو داغی کے فرادے باب نہ منع کرتے ہیں حدیث صحیح کے ذکر گئیں فقط بل غرض پاتے ہیں بل دے کے ذکر بل دیکھ لیجیے کہ جو احنا کو گوری احنا بھی تاسو من اپلا دے گئے تو طلبان کی کتاب احنا کو تو پورا وزیرت دے پایا جی کی تو گیا اصل اصل کی کیو جو احنا بانی رد گئی نو کم حدیث چی دل لے کرا غلی بھی آغا حدیث اگر بانی او مسئلہ ثابت ہے او کم چی دا بل چا مطابق بھی دا بل مذہب آدھا بل حکس سرم برابر بھی راگا دیتا گا دیتا گا دیتا گا دیتا گا دیتا گا دیتا گا بل مقصد دا پارے دیتا گا مطلب آنے تاسو کون بھی خبر قليل ولكن كنت جهنا قلب المعنى يجي وجه ندي عليك فقيلة المصدر فقيلة المصدر يبتغيه دفع المصدر لا يزعيب يتزعيب من هنا قلب المعنى بك ترى غلال تدعى عادة الشريفة قال لذلك قال لذلك ذكر كي باب ذكر كي بلا ترجمة الله دي انك بس ولا يدك باب ذكر كي باب بس على تصوى يا كنا باب سكر ترجمة الباب وصلا ذكر كي تدور دغری دا باب دغری بلا ترجمه در باب بلا ترجمه در باب ترجمه عنوان نه ذکر کی باب صرف لفظ باب ذکر او دا لفظ باب ذکر کی دا ول ذکر کی بلا ترجمه در باب د دې لپاره دوه شی ول ذکر کی اپ جان ول زور اور خلاص کله وی دا د نه یی شی باب وی کی پورته څنګه ترجمه در باب یی دلکه دریش کاله د مخالفه جوړول دریش کاله د یو د مړه ټول قطع حاصله ولا شخصیت دي دا ما جو خبر سو کوی نه کړی د زنه نه دی یی شي دا ساتیم دی یی شي ساتیم کله کله چې وڅ کی کړی دی د چې یو د خبره دی نه یی شي د خوري شات کله کله وی کاتب نو تا دې نو ناصف نه دا چې چا لیکل کړی دا نه خبره ده دا د دې ورته توجیهات دی چې دا دغری لا طبيعة العنكبوت هو طبيعة العنكبوت هي أصل الإسلام يكار لكن يعني لها غباب لا تنفض باب دي خبر دي ذكر كله يا ذاك الفصل اللي ده باب سابق لذي باب تلاني تكم حديث دي ذكر جاي من وجه ما قبل سلا مناسب من وجه ده غنى مخالف لذي وجه دي ده باب كيري لك فصل أغاية ده مخيني وما مقصد سلا ده غير في الجملة موافقات بي وفي الجملة مخالفات بي لذي عشان ده غير تلاني لفظ باب كيري خبر ما نقول كتابه مشهور خدا قشنگ ہے وی کل فصل من بعد تھا او دا مشهور دا تو کوئی دا با بلا کر مدل با دا درجہ دے تحویل کے دہائے تحویل کے درجہ کے دے لے لیکن دا کلیہ نہ دا کدا یو دے کر اگلے دے سب دی کتاب رن بیا کی تو یو دے کر اگلنا یا با دے ہے بلا کر مدل با آ نو واقعہ دے دہائے تحویل کے درجہ دے دے کہ لیکن سنت یو کنا دخل سنت کرے کاوی سی خبر ما نے لیکن کٹوں لے کی جاری ساری نہ لے دا وبهر تفصیل چار سیویل جنرال ہائے تحویل په مطابق کړي چاویل جنرال تفصیل د فائدې لپاره ده د تفصیل د فائدې لپاره مطلب ده چې باب کې بلا ترجمه تلوار کې هو کوي نو کو ته ګورو چې دا مخکمل ده چې دا مقصد دی دا مخکمل ده دا مخکمل ده باب کې فلان کې کې باب کې فلان کې نو که یو کریم دی او که یو معنا به متعین نشي او جا یو کریم ته نه کې دا چې مخکمل ده احتمالات او عدیدو کې چې د تفصیل فائدې لپاره دی ولې باب بلا ترجمه تلوار کې دا توجیه لکه زیاده مناسبه ده او په ټول کې زیاده مناسبه توجیه چې دوی عام ده ورته وي تشخیص الاذهان تشخیص الاذهان الکه دې دې کې ترجمه تل باما کیو امام مقرر کړه الله یې ته بل دې کې او بل دې کې او بل دې کې نو دا هم مت اخلاص کړه نه روټې د اخلاص کړه نه دي چې روټې د اخلاص ته څه څه چل دا باب بد تکیری بلا ترجمه تل با الکه ته څه غیر د قبضه کرا ولکه تو یې بدل کې باب ته څنګه چل کیو مطلب ہے طالبان ہمیں ازمائش کی پھر وہ ذہن تیز سی تشکیل الاذہان کا پردے دا عام تا تغفل
اعرض گواهانه سره مستند کولی د دې چې د باب لا تر نقطه باندې کې دا وګورئ چې په تاسو سره دې پدای چې هغه دې چې څه پات کولی چې له پر سوت کې څه پات کولی ما مطلب باندې چې تشخیص ولا نه تفسیر الفائده کل فضل من الباب ثابت دا دري وجه مسئول دي په دې ډول یې تل یا تر مو سره دې بلا باب بلا ترجمه مطلب یا لکه دې کله کله باب سره دې ترجمه مطلب باندې کیږي لیکن جب حدیث پہ کرا نہ ہوئی حدیث مسند پہ کرا نہ ہوئی یہ تو دو تراجم مجردہ ہو باب کی دی باب اسلام کے دا کی لیکن قدر چلو کی پیچھے رو کی دی نہ بابا بے حدیث ذکر دے دا تراجم مجردہ دا تو قسم جا را موزن تو کتاب لے لے ذکر کرے تراجم مجردہ محضر او تراجم مجرد محضر لك لحضورتن اگر آخر چیزی ترجمه الباب دیم او پا آیات را ترجمه الباب مناسد که باب قول اللہ تبارک و تعالی او بدی که دادا مقصد آیات نہیں تشریع و تفسیر اگر دا کتاب التفسیر کی دیتا تفسیر دیگر که دل لیکن نکی کرتے ان لیکن حکم مقصد دی لیکن حکم بدی آیات کی دن معلومی کی سرگان دا مطلبانی کی کتاب دا دا غدا قضايا فتح و قبلين ريكا و قضايا قضاء و معارا و دي ريكا دي اختصار لبارا اغا حكم مصروع دي اغا حكم بيه لیکن اغا حكم قلوب دي دا آيات دا معلومي و دي ترجمه طلباق و آيات برا مناقات دي و قوي علم دي اثبات حكم دا بارا اغا حكم سرد دليل نفدي دي كرا رأي نبيارو في ليه حديث مسندة نفدي كرا دا ترجمه مجرد دا لیکن ترجمه مجرد دا اجي صورتا مجرد دا كنی بواقع كي دلشتا فخبرات ہوئی دا تراجم مجرد تقریباً اذا صورت کی اذا سوال لم تراجم اذا ذکر کر او تراجم مجرد چ غیر محض مجرد مجرد بھی حدیث مسند نہیں ذکر سے لیکن مجرد محض نہ ہوئی اگر اس کے ترجمہ تر باب دے مستقل کی کوئی حکم مانی باب خان کے لیکن داخل اس متصل آیا ذکر کی یا باہر اس متصل آثار صحابہ ذکر کی مطلب ہے کہ تعلیق یا تعلیق معلق ہوا ہے ذکر کی یا اثر صاحب ذکر کیا ہے کہ ترجمۃ الباب اور باب الحکم نے بنا کر کلی آیات میں نے آیات ذکر کی آیات کا جو دلیل لے کر یا معلق ہوا ہے ذکر کی جس کو مسند روایت سے مقدر ہے یا یا اثر صاحب ذکر کی جس کو مسند روایت نہیں مقدر ہے بدا اس صدقہ کی طرف سے سجدہ مقتدی مجرد حدیث مرفوعانہ لیکن محض مجرد نہیں بلکہ دا واقعہ ہے کہ مدللہ مستدل کی واقعہ ہے دا وہ قسم دغا تراجم دو ذکر کر اکرام بھی زیاد دیو او کنا کا لدے تیوی چھے واقعہ ہے کہ مجرد دیو حقیقتا مجرد دا وہ انہا حالی آغا ترجم مطلبات کی روست آیاتوں بھی کرنے کی روست اثروں بھی کرنے کی او ترجم مطلبات فل حکم مانے دے مناقض کے بایت مانے مناقض کی اور بیا کڑ کی بل ترجمہ طلبات کی نمت اشیاء ذکر کرتے ہیں دام گیر ریم کی ذکر تو پتی کی دو توجیحات کی چی دا عرض کی دے نہ کئی دے آخذ کی کئی چی یو ترجمہ در اس پر کتاب زکات کی دو تیر ریم کی راہ لے یو کس بات کی جی بیاو کسی بل بات کی جی بیاو کسی بل بات کی جی کل دو کی جی کل دری کی جی روز سوچی کم روایت کی مسنگر آگا لے روز درین کر پارے دریم بار ترجمۃ الباب باندې یی مخ کی چته یلو بدغه خور بو جوان کته تو نظر کو آج به خامخ یو حدیث دی چې لري وو وس پات دا وی کم ترجمۃ الباب چې دل غولې مجلد بل له غولې مجلد او بل له غولې هغه حدیث مسند ذکر کړي ها حدیث مسند دی تری بي چې لري وو هغه خپل به نه معلوم دی د دې وجنا هغه دې کې ترجمۃ الباب مجلد لګولې خبره کوئی نه دا مجلد په حدیث کړي دا کلګ مطلب باندې کې کتاب او کلګ له دې وجه نه دا کار کوي چې حکم په هغه وي لیکن حدیث په دغه باب کې د تنظیم کتاب شته نو مرفوع حدیث د دغه شروط مطابق اغا ذکر نه خامخا دا کار دی چې یا تشخیص اذهان او طالبانو د جلب حکم دا غره دلیل څه شو زما ته په حدیث زما له شروط مطابق نه نه اعلان دی او ته په غیره جو کنه ته په بیان کې څه حدیث او وګوره نو په دې دلیل لته بیان کا حدیث افضل دې دې اشاره کې خدای دې په نظر کې دار حکم د برم دلیل ذکر او حکم دا غره او دلیل زره د دلیل سره تاسو کې دلیل سره تاسو نو کله دې مقصد ته فار دی ولګي تخلي مطلب باب ذکر کی واقعه حقیقتا مجرد دی چې حدیث مستدری وي دغه شروط سره نه ملایم کې یا د تشخیص اذهان او طالبان په فار دا کار کوي
یا دا ته اشاره ته جلد دا حکم بلا دلیل سره حکم دی دا دلیل ته ضرورت نشته دې خبره ما تاسو خو سره حکم مشکوک دا ضرورت په بنیاد باندې د بنیاد په بنیاد باندې دا کله کله دلیل دي ګټه کې دا یو قانون څنګه دی دا په اړه ذکر کې مثلا کنه از په خبره حکومت غلي نو د ته په حالات کې کله دا عادت کې ترجمه با بلا ترجمه د باب کې نه صرف با کله باب د ترجمه د باب سره کې نه لیکي دې د باب ترجمه د باب دی باب نه حدیث مسند او ذکر دی او کله کله د لکی ترجمه د باب د دې د باره جوړوي څو مقصد رځي په چا باندې دا د دې چې په محاری کې دالي څو مقصد د نړۍ په واده باندې او دا هغې دي د محاری د کرامه کې نو ورته دي او کله کله د احادیث د ظاهر کې څه معارضه ونی حدیث د بظاهر کې تعارض هغه تعارض د داخلي پر دې جمع بین روایت نه کوي او دا هم د دې ذکر کړل شوی مثلا باندې کوم کتاب د جمع بین روایت نه پر دې کار کوي د استقبال قبلتا مثلا د استقبال د استقبال پای دی هغه روایت هغه له حضرت ابو ایوب بن اسکری رضی الله عنه موجود دی روایت هغه او سره حضرت عبد الله بن عمر روایت هغه لري و ظاهر ته تعارض معلومی دی کغه عام راغه دی او بل کې هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مستقبل شان مستقبل قبل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ارض په عنوان یې لګول چې بعد په بیان دی چې لا مستقبل قبل کلا چې خاين دی دا دې یو سره برابر په ترجمه کول وایي به روایت ته ته خاص ابو ایوب ان شریف نه راځه خپل کړي نو عام خو بنا چې سات تر مونږ باندې دا صادق نه نو دې خو غیا نه کوي ظاهر په خبر نه چلے کدا حدیث ابو ایوب ان شریف نو دا دی ورته د عمر روایت ده نو حدیث ایوب ایوب ابو ایوب ان شریف دا یو محمل وای محمول دی او هغه خپل هغه غره چې خاين من دی وی نو دا هیڅ دم او خاين نه ده حضرت ابو ایوب په دې کې کله کله دا باندې روایت دی چې ان په بیت له راز کو کاه دی اره مړي هغه دي چې په کو کاه اهل باندې او حالان کې چې مقابل کو لا ته د واجب کو زره قران هر ځای چې مطلقن انکار کوي چې دا تاسو ځکه خبره کو ته زه سره کړي چې نه دی وی په دې کې دل الله کې او باندې مثلا باندې چې تاسو په دا روایت مختلفو کې توګه په تدریس کړي کله چې تاسو دوه شی کړي وي نو ته هغه پر کولې کیږي چې دا داغه لپاره دغه وګړي سبب وګړي دا دغه لپاره لکه څنګه چې مباشر ته سزا ورکولې کیږي سبب ورکولې کیږي نو سبب کوم سبا سزا دغه ورکولې کیږي اګه دې چې نه بیا سره ځي یو کولې او اوس په ډیر رین کې یو نه دا ډیر رین کې چې کله کله دا دغه اعتراض پر دې ته کوم ډول مناقشه مطلب باندې کې تا دا تعارض په کله کله ترجمان ابان مناقشه په شکل استفهام نه حل یا کیفه په دې سره دې مناقشه کې کله کله وای چې دا په حق کې دا سوال او څه په حدیث کې کوم راغلی هغه جواب کله کله خپل جواب اګه کله دا اهمیت تشار هو نه باندې کې هو چې دا شی څنګه ردا یې څوم دې دوی چې ردا شان دوی دې مطلب باندې کې کتاب او کله کله دا حل سره یا باندې کې هو په استفهام سره تر کوم ډول دې کوم مناقشه کې چل کې په دې کې لکه ونه څه احتمال وي مطلب باندې کې کتاب اغه اگر حج یو فخو دا تیمه په باب کې د حج په وخت کې لګول دي چې لازم ته کته خار او لامبي د پدې لازم چې په تطو کوی چې په وای نه خار دې لري چې تا کوی به څنګه به ده په دغه رسول الله نه اغه آیات حدیث په کوم نقطه کې راغلي لیکن هغه کې احتمال نه احتمال دار چې رسول الله نه خار په دې کې وګړي هغه دې کې مجبور په کې تنور چې دغه او په کې تنور دغه رسول الله نه وګړي دا احتمال دی او جن دا احتمال د دلیل دی ونه دی په حال سره په دې کې حال کله کله د توصیه د تفصیل لپاره دی حال په خپل د ورکی هل یو مزمز من الله وان روسو د ترجمه تر وان چې دا شاوته وسکي د شاوته نور څه ته مزمزه به کوي کنه په حدیث په راډل کې رسول سره مزمزه کوي دا هر څه د کم دی نه راو وې دا حال دی دی ونه نه راو چې د تفصیل دی اشاره دی مطلب باندې کې تاسو کله د شاوته دي شاوته چې د بيزاد وګورو او صفاس شاوډو نامه د په پرتی پاتې چې لږ وخت پاتې نه غوښته لږ د حکومت ته د حکومت ته ونه راځي که یو خپل کې پیدا کوي د په کار ته ځاوه خو په څنګه ځي مزه مزه وکړي او کنه د دکاندار شاوډي هغه او په برابر کړي تیار نامه شل کار اوس ته غره په د حکومت کې دی هغه هو نو د په هغه کې الکه تک هر د دې د فال ذکر شوی چې ته په تفصیل هر یو سر دینار من القمر یو کړه دی دا خو خبر راځي شراب کو پراتی او شراب کی نتیجے کہ نہ دغه او پتہ دغه خوب پتہ ما دی کنه ما دی
نو هر هر د یو جله ته دا حکم دی لکی خبرې ته لکی سره وی دی لشي او زاف چې کوم نه هغه ګوډه او چې وشته دی چې هغه ته وین دی او دا نه هغه راځي ته نه ستي دی ما تور ته چې ورو ته ګمل ورو او کله چې چې هغه ته لری کای هغه څور باندې هغه د دې هغه راځي ته ریها او د دې ما اکثر نه لری کی د دې ما تور نه علاج نشته نو کله کله دا هر لاو دا افهام چې مستعمله دا په دې بنیاد باندې مستعمله مطلب باندې کوی ته او کله کله یو حکم چې د بهې باندې مول مختار وي نو کله کله هغه حکم د دې تعبیر کو سړي د مبهم سره دی بابو بابو ما بابو پندره پاره سو ته وبلې بابو من لم ير الرجوع الى من المخرج دا من لم ير الرجوع الى من المخرج دا ما هو مختار کو ځکه چې موږ چې دا مطلق پولیټي کې د بدن ته کوزي کوزي خارج شي ګونګا شي موږ دا اوس ماته اځ دوه مسلک دی چې ما خارجي من استبیان دی او هغه دا ما خارج من نور دی نه دا کوز د صدا او متا او پرې نه دا خپل ته او متا یا جرح نه او متا دې باندې اوس نما کی دغه تا پام له ګولې بام من کلمه یې هم مو غالي دي تر کړل دا یې دې په اړه دې تر کړل چې دا هم څه څه نه دی واه ځکه مثلا باندې په مبهم قرار دی چې تر کړل دې خبره باندې کوز کله دا شان دې کړی او مسله دې چې دې کړی کله کړه حدیث کې قید راغلی او دی ولی چې مر حدیث دا غچ راغلی وي لفظ دې مطلق ذکر کی کله کله چې دې په حدیث کې مطلق ذکر شي دی او پر په طریقو د بای په سره قید ذکر کی حدیث مقید پر دې عنوان مطلق ذکر کی کله کله حدیث مطلق دې او عنوان مقید ذکر کی تو جهر بالامین کې الله جزا عنوان د جهر لګول کله حدیث ذکر کړي جاي کې د جهر ذکر نشته نو دې دې اشاره کوي چې حدیث کې اگر نو مطلق دې خدا به یې کتر مقید دې تقیید د حدیث په اړه کله کله تر مطلب کېږي او کله کله دې کې چې حدیث مقید دې کدا ما دغه چې الا عند البناء یا بل یو دې چې زه خود لري حدیث مقید دې دې بر حدیث دغه مطلق دې کوي دې دې اشاره دې چې دا خیر په دې حدیث کې راغلي دا خیر کې اختلافي نه دې په دې دا چې کې دی واقعي دې اتفاق شي نو ګر عادت بعد دې عادت دې دغه او اتفاق ته کوم تر باب دې کړه خو سره عادت ده ګر استلام نه راځي او ګر کله دا نظر بل روایت دې په دې کتاب کې دبلته کې راځي دې کوي نو ا ترجمۃ الباب د لیکي حدیث ذکر کی پر حدیث کی پورا ترجمۃ الباب نه ثابت دی لیکن پورا ثابت دی نا غارو سپر دی کی ثابت شي کله هغه ته نظر یو ترجمۃ الباب دا کی ضرورت کرے او کله کله دې کی چې ترجمۃ الباب ته کی دی هغه حکم حدیث ذکر کی اوا حدیث سره در ترجمۃ الباب غاب دی کی نا او خبره دایي چې هغه بل دې کی په بل کتاب کې روایت دا راغلی اخو کو ٹھیک وی آغا لیکن آغا حدیث دے تو شروع تو مطابق نہیں وی ترجمہ دربار دے کی لیے حدیث ذکر کیا تھا ترجمہ دربار غالب دی کہ صراحت نہ تو خیال دے چلے کہ اصل کہ نور کتابوں کو گورو گورو گورا دا ترجمہ دربار ساتھ تو کرے کرے کہ سنتے آ حدیث مقبول دا ترجمہ دربار دے پارا تو وہ کوئی کتاب جو پورے دے دے کہ ذکر کے جگہ دے شروع تو مطابق کرے دے پارا تو دے وچ ترجمہ دربار کے جائے لے کے کیرا علی دے کہ او بیر مسئلے ذکر کی دغه ته حدیث ذکر کی یو ذکر کی دا کثیر د پاره تر بیاو حدیث ذکر کی نو هغه یو سره مطابق نه امر سره مطابق نه لکه دا ابو خپل چې باب بول قاعده او قائمه چې ویچار دې بولال باندې چې ما نه باندې کړي اوس ته روایت ذکر کړي د قاعده نه ذکر کړي د قائمه ذکر کړي د قاعده ذکر نه کړي دا نو راځي کړي دا چې په دوارن کې باب بول قاعده او قائمه د قائمت د فارغ د خلیفہ سره مغا حد مغرب کی سوالات ذکر کړي او د قاعده د پرنيش د ټول معیار په اساس چې کنا افغاجي په ځای عنوان دي دای ته نو دو کله کله تر په مطلب په دې په طریق لولا کله چې قائمت ثابت د قاعده هم د کومه سره ثابت ده مثلا باندې کې کتاب کله دې کې چې عمر عدد د سره دې کیری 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 بیا سری ویډیو د فار حدیث ذکر کړي نو د عادت مبارکه کله کله غاره چا یو حکم چې هغه ثابتي امر غیر ثابتي دا یو ثبوت ده او دا نور عدم ثبوت ده نه اشاره کوي کله کدي د فار پر ویل نشته مثلا باندې کې تاسو دا مو خو په کې چې دا مو حرکت یو نوې راغلې چې دغه چې کوم نه دا پاتې شو ور من دغه چې دا نارا د نفر په دوه پته چې باندې دا څه جوړ دي الی چې یو دوه درې حکم دي کړل او دا حدیث دي کړل یو دي کړل دا نور په اړه دي کړل دغه تا اصله راوځي چې
چې د کوم د پاره د حدیث ذکر کړه دا یې اثبات ته اشاره کوي او د کوم د پاره ذکر نه کړه دا یې نفي ته اشاره کوي چې دا نشته او دا شته خبره پولې وکړه او هغه دا نو چې دا په دې چې د ذکر کړي 500 پورې تقریبا دوه شنو ذکر کړي دي لیکن باقي د دغه او دغه باندې چې دا نه دا غته په مطلب واقع اثبات وکړي دا څه شي په خبره باندې په کومه کې لري دا اسې په توګه دا سبب خبره نه وکړي دا اکثر د دې نه خلاف تفاهم د خبرو او تاسو البته کتاب خصائص شو د دې کتاب خصائص شو د کتاب شرایط د تاریخ لپاره او د کتاب د بخاری فضائل شو دا فضائل فضیلت په کې یو مختصره جمله راځي تر یو ته یو د مصنف فضیلت دلته د مای مخرب رحمت الله علیه او د واخر واخرین لما يحبوبهم او یا د امر علماء د غرب علم شي یو د کتاب د بخاری فضیلت ده د کتاب د بخاری فضیلت یو خو عقلي طریقې سره دی چې د کوم اهتمام کړی دی لکه په دې بخاری شریف په تعلیم کې مدار حدیث په اړه څنګه کار سره د استخاره کړی دا او په یو باندې او څه هم کړی دی او د ترجمه تل واقع دین باندې پد کړی دی نو هر ترجمه تل واقع لپاره دا دوره کا په اړه استخاره کړی دی او محمد الحرام څخه دا کتاب کړی دی چې خو یا ودی نه کړل او د رسول الله په د خبر مبارک او څنګه تر منځ د بیا ملت د دا تراجه په حق کې دی چې یعنی دا امام کافی دی کنه دا امام د لپاره کافی دی دا غیر ماشوا منانی بشارت په دې کې راغلی چې دوی لیکلي ابو زید بن مروزی او عالم دې هغه وې د ما بیا د ایمانی او د خلیل په تر منځ په اړه دې ناسما او چې پاتې چې ناسما نو د شو نه دا غانه د رسول الله زیارت او په خوب سره ملاقات سما ته یو هي چې جا باندې پتا ته کوم کتاب شافعي د شافعي کتاب لري کوم مقصد پورې مده زما کتاب نه نه لري د ما ته جان الله څه کتاب کوم دی زما هغه چې کتاب محمد بن اسماعیل دی ما هغه نه کولای تا د پرې نه خپل کتاب دی دا د امام بخاری د بخاری د خپل کتاب په کافي دی او بل هغه شیخ مالونی دا خپل استاد دا خپل شیخ په فلیپین کې نقل کړي هغه چې دا 24 مکتبه موږ په باندې دې په کړي دا چې کوم مشکل لاغلی دی په کوم نیت باندې چې موږ دا ختم ته بخاری کړي دي الله دې موږ ته هغه مراد هغه مقصد باندې پر کړي دي نو دا د حل الحاجات لپاره د حل المشکلات لپاره او د پر دې د مقاصد لپاره دا یو ورته کتاب او د دې ولینا امام بخاری په لاره دې کتاب د ستونزې ته دعا کړي ده د دې ولینا موږ سجا مداوات د بخاری شریف په دې سره څو سره سوالو کې الله تعالی کوي لیکن قبلونه د دعا لپاره شکونه دي